السلام علیکم همت جان آفیسیل چینل ته راغلاست د پیسو ګټلو یو ډېر بهترینه اپ دی په ډېرو کمو شرایطو سره تاسو کولی شئ له دغه اپ څخه په ویډیو باندې همداسې د تصویر باندې کمنټ او لایک باندې پیسې وګټئ. ډېر بهترینه شرایط دي، ډېر اسانه شرایط دي. که تاسو له فیسبوک او ټیک ټاک څخه پیسې نشئ ګټلی، هم شرایط یې نشئ پوره کولی، نو تاسو اوس کولی شئ له دغه اپلیکیشن څخه په ډېره اسانۍ سره پیسې وګټئ. راځم ویډیو باندې درته پیل کوم. په کومو شرایطو پیسې ورکوي، څه ډول پیسې ورکوي او څه شته ویډرا ترې کېږي. دغه ویډیو کې تاسو ته ټوله طریقه درښایم. که تاسو زما چینل کې نوي یاست، زما چینل سره سبسکرایب کړئ. تاسو به راشئ دغه اپلیکیشن به ډاونلوډ کړئ. دغه اپلیکیشن لینک زه د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته پرېږدم، له هغې څخه هم ترلاسه کولی شئ او زما له ټلګرام چینل څخه هم ترلاسه کولی شئ. کله مو چې اپلیکیشن ډاونلوډ کړ، را خلاص پې کړئ. له هغې وروسته به راشئ دغه جوین ویوفال باندې به کلیک وکړئ د ځای باندې. کله مو چې دې ځای باندې کلیک وکړ، دلته به ورته د زیږېدو کال انتخاب کړئ. یا دلته به ورته کال انتخاب کړئ، دغه ځای کې چې په کوم کال کې زیږېدلي یاست، او دغلته به ورته میاشت انتخاب کړئ، دلته به ورته ورځ انتخاب کړئ. له هغې وروسته به راشئ دغه کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې کنټینیو باندې کلیک وکړ، له هغې وروسته دلته تاسو ته ایمیل راځي. صحیح ده، دلته به ورته یو ایمیل انتخاب کړئ. هر ایمیل چې وي تاسو به یو ایمیل ورته انتخاب کړئ. کله مو چې ایمیل انتخاب کړ، له هغې وروسته به تاسو ته یوه بله صفحه راشي. دا ډول صفحه به دلته تاسو ته راشي. دلته به ورته د پروفایل لپاره یو تصویر انتخاب کړئ. کله مو چې تصویر انتخاب کړ، له هغې وروسته به لاندې راشئ، ډن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې ډن باندې کلیک وکړ، تاسو ته دا ډول یوه صفحه راځي. صحیح ده، دلته به ورته یو څو دغه عددونه انتخاب کړئ. صحیح ده، 4-5 به ورته انتخاب کړئ. له هغې وروسته به په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. کله مو چې کنټینیو باندې کلیک وکړ، تاسو ته بیا دا ډول صفحه راځي. دلته به ورته دغه دوهم یو چې دی دغه سوپر لایک اسلینډ د ځای باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دې ځای باندې کلیک وکړ، دلته تاسو سمدستي ګیلري ته بیایي. صحیح ده، له ګیلري څخه به یو تصویر یا هم ویډیو چې هر څه وي یو هغه به اپلوډ کړئ. که ویډیو هم اپلوډ کوئ هم که او د هغې تر څنګ تصویر اپلوډ کوئ هم. کله مو چې دا هم اپلوډ کړ، نو ستاسو اکاونټ چې دا هغه جوړ شول. صحیح ده، نو تاسو اوس په دغه کې کولی شئ خپل تصویرونه، ویډیوګانې اپلوډ کړئ. صحیح ده، لکه څه ډول چې ټیک ټاک ته یا هم یوټیوب ته ویډیوګانې اپلوډ کوئ، په هماغه طریقه تاسو کولی شئ چې دغه ته هم ویډیوګانې، تصویرونه اپلوډ کړئ. دلته دغه ځای کې تاسو لایک ورکولی شئ او ناستو ته کمنټ هم ورته کولی شئ. او دلته دغه ځای کې تاسو ګورئ دا چې دا سوپر لایک دی. صحیح ده، سوپر لایک چې دغه خاص کسان تاسو ته درکوي. سوپر لایک یعنی د دغه شرایط چې دي، تاسو که چیرې که غواړئ چې اکاونټ مو مونټایز شي، نو تاسو باید 15 سوپر لایک ترلاسه کړئ. او که 15 سوپر لایک نشئ ترلاسه کولی، تاسو باید 15 کسان دغه ته انوایټ کړئ. صحیح ده، یا به 15 کسان انوایټ کوئ یا به دغه 15 سوپر لایکونه ترلاسه کوئ. نو تاسو اکاونټ چې د هغه به مونټایز شي، نو له هغې وروسته تاسو اکاونټ کې به د پیسې کولو د پیسې لپاره بټوه چې د هغه راخلاصه شي. دلته دغه لاندې ځای کې دې ځای ته به راشئ، دې ځای باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو خپله ویډیوګانې یا هم تصویرونه ورته اپلوډ کولی شئ. صحیح ده، دا ځای باندې چې کله کلیک وکړ، دلته تاسو ګیلري ته بیایي. دلته به له ګیلري نه یو تصویر ورته راواخلئ یا هم ویډیو به ورته راواخلئ، هغه به ورته اپلوډ کړئ. دلته زما نیټ یو څه سلو دی، نو دلته چې کله تاسو ته ګیلري راخلاصه شي، نو تصویر یا هم ویډیو به ورته اپلوډ کړئ او لیکنه به هم ورسره وکړئ. هېڅ مشکل نه لري، که لیکنه هم نه کوئ همداسې هم پورته کولی شئ. صحیح ده، او له هغې وروسته به راشئ دلته دغه خپل پروفایل لپاره دلته دې ځای ته به راشئ. دغه ځای کې تاسو ته فالوورز ښیي. دلته چې تاسو څومره فالوورز لرئ، دلته تاسو ته لایکونه ښیي، تاسو ویډیوګانې څومره لایکونه اخیستي دي. صحیح ده، دلته دا ځای کې تاسو لپاره ویډیوګانې ښیي او د هغې تر څنګ ویوز هم دلته تاسو ته ښیي چې تاسو ویډیو باندې څومره ویوز راغلي. اوس زما نیټ یو څه سلو دی، دلته ویډیوګانې نه پلی کوي. او د هغې تر څنګ را به شئ دغه پاس سیټینګ ته، سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. د ځای باندې دلته تاسو انویټیشن دی، انوایټ لینک دی، هغه به راواخلئ تر څو خپل ملګرو ته یې واستوئ. او تاسو په لینک باندې کسان راشي، دلته دغه کپي باندې به کلیک وکړئ. خپل لینک چې دی هغه به کپي کړئ، خپلو ملګرو ته به یې واستوئ تر څو ستاسو په لینک باندې 15 نفره راشي او ستاسو اکاونټ چې دی هغه مونټایز شي. صحیح ده، زه اوس راځم، ما خپله 15 نفر ورته انوایټ کړي دي. ما لپاره اوس چې د هغه بټوه خلاصه شوې ده، د پې وټ باندې کلیک کوم. صحیح ده، دلته به ما ته هغه بټوه چې د هغه راخلاصه کړي. ښه، دغه زما بټوه ده. دلته تاسو کتلی شئ ما 15 نفر ورته انوایټ کړئ، انوایټ مې کړل او دغه د زما د بټوه چې د هغه زما لپاره راخلاصه شوه. او زه چې کله په دغه کې $15 پوره کړم، نو زه دغه کولی شم چې له دې نه بیا بایننس ته دغه $15 چې دی ولېږم. صحیح ده، بایننس ته هم کولی شئ او تاسو پیپال ته هم کولی شئ. صحیح ده، او خو شرط دغه دی تاسو باید 15 نفر یې انوایټ کړئ یا هم 15 سوپر لایکونه ترلاسه کړئ. صحیح ده، دلته تاسو کتلی شئ ما چې کومې ویډیوګانې تصویرونه اپلوډ کړي دي، د هغې ویوز، د هغې ګټه تاسو دلته کتلی شئ. دغه ځای کې
خو د دغه ګټه چې دا یوه اونۍ وروسته راځي صحیح ده. یعنې تاسو به اووه ورځې دغه کې فعالیت کوئ. کله چې اووه ورځې فعالیت مو وکړ نو له اووه ورځو وروسته تاسو ته به د دغه څومره فعالیت مو چې کړی د هغې مطابق تاسو ته به ګټه راځي. دلته اوس والټ ته راځم دغه ځای ته. دلته والټ ته راغلم او دلته تاسو کتلی شئ زما د سوپر لایک ګټه صحیح ده. یعنې ماته یوه ویډیو باندې سوپر لایک راغلی دی 0.14 ډالره یې ماته راکړي دي صحیح ده. نو یو سوپر لایک چې د هغه 14 ډالره قیمت لري. تاسو کله چې 15 انوایټ پوره کړل صحیح ده یا هم 15 سوپر لایکونه پوره کړل نو هلته به هغه کوم کریټر چې دی صحیح ده هغې باندې به کلیک وکړئ. یعنې پروفایل ته به لاړ شئ کریټر باندې به کلیک وکړئ نو له هغې وروسته به دغه پاس دې ځای ته راشي صحیح ده. دې ځای باندې به کلیک وکړئ. کله چې دې ځای باندې کلیک وکړو بس تاسو ته به بټوره خلاصه شي. نو کله چې تاسو ته بټوره خلاصه شي بس ستاسو اکاونټ چې دغه مونټایز شو نو له هرې جمعې له هرې اووه ورځو وروسته تاسو اکاونټ چې ته پیسې به جمع کېږي صحیح ده. تاسو کله پیسې جمع کېږي له 15 ډالرو پورته نو تاسو بیا کولی شئ هغه پیپال ته هم بایننس ته ترې ولیږئ. د هغې تر څنګ به دلته راشي دغه پیوټ ته پیوټ باندې به کلیک وکړئ. دلته یو څه سیټینګ د هغه به برابر کړئ صحیح ده. کله چې دې ځای باندې کلیک وکړ دلته لاندې به راشئ دغه ایډیټ اپشن ته دې ځای باندې به کلیک وکړئ. کله چې دې ځای باندې کلیک وکړ دلته پاس ګورئ دلته دغه ځای ته دا ځای کې به د بایننس آی ډي ورکړئ صحیح ده. که چېرې کې پیپال ته لګئ دلته د چینج باندې به کلیک کړئ. دلته تاسو ته پیپال اپشن راځي پیپال به انتخاب کړئ او له هغې وروسته به لاندې راشئ دغه پرسنل دا به انتخاب کړئ. دلته به نوم ورکړئ او دلته به تخلص ورکړئ او ورپسې به د موبایل نمبر ورکړئ. دلته به افغانستان انتخاب کړئ او دلته تاسو چې کوم ولایت کې یاستئ هماغه ولایت به انتخاب کړئ. دلته هم ولایت دلته هم او دغه ځای کې هم. له هغې وروسته به لاندې راشئ دغه ځای کې پوسټل کوډ د تاسو ولایت کوډ چې دی هغه که درته معلوم وي هغه به ورکړئ. که درته معلوم نه وي تاسو باید په ګوګل کې سرچ کړئ صحیح ده. ګوګل کې به ورته ولیکئ یعنې که زه خوست کې اوسېږم زه به ورته لیکم چې خوست پوسټل کوډ یا زیپ کوډ صحیح ده. تاسو چې کوم ولایت کې اوسېږئ د هماغه ولایت نوم به ورکړئ او پوسټل کوډ به ورته ولیکئ. تاسو ته ګوګل هغه پیدا کوي او دا به ورته ولیکئ. نو دغه فورم به هم ډاک شي صحیح ده. کله چې دا فورم ډاک کړ نور کار خلاص شو. بس فقط ویډیوګانې پکې اپلوډ کوئ او لایکونه چې دي لایکونه کمنټونه په هغې باندې تاسو ته پیسې جمع کېږي. نو د هغې رزلټ یا نتیجه چې د یوه اونۍ وروسته راوځي تاسو بیا کولی شئ دلته په خپل والټ کې بیا کولی شئ رزلټ وګورئ چې موږ ته څومره پیسې راکړي دي صحیح ده دغه ځای کې. نو ما پرون ورځ اکاونټ جوړ کړل شرایط مې پوره کړل. تاسو دلته کتلی شئ زما والټ چې دغه راخلاص شو نو یوه اونۍ وروسته به ماته د دغه ویډیوګانې رزلټ راوځي چې ماته څومره پیسې راکړي. زه بیا هغه کولی شم چې ویډرا کړم بایننس ته یا هم پیپال ته. نو تاسو ته په هغې باندې هم ویډیو جوړوم چې څنګه زه هغه لیږلی شم او ویډرا څه ډول ترې کېږي صحیح ده. نو دغه ویډیو په دې هیله چې له دغه اپلیکیشن څخه ګټه پورته کړئ ځکه شرایط یې دومره سخت نه دي. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو در سره لایک کړئ له ملګرو سره هم شیر کړئ. زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. مننه.